السلام علیکم. دنیا کے ټولو ملکونو کې مسلمانان چې دی ادا سے روجے میاشت سره مخامخ دي چې په مسجدونو کې هغه رونق نشته چې کوم په 13 کالو کې وو، او یو عرب 80 کروڑ نه زیات مسلمانان چې دی هغه په کورونو کې خپل عبادت کوي، په دې چې په جماعتونو کې حکومتونو په هغه باندې پابندي لګولې ده، په دې چې دا هغه چې دی دا کرونا وایرس د دې پیلاویدل خطره ده. خو پاکستان کې حالات بدل دي، پاکستان کې حکومت چې دی مولیانو سره یو معاہدہ کړی دی، په هغه کې یو 40 اصول دوی جوړ کړی دي، په هغو اصولو تحت باندې دوی دا اجازت ورکړی دی چې په جماعتونو کې به مونز او تراویح چې دی هغه کېدای شي. په دې باندې د طب چې کوم ماهرین دي هغه وایي چې دا فیصله غلطه ده، په دې چې دې وجې نه دا کرونا هغه چې دی وبا چې دی دا پیلاویدلو چانس ډېر زیات دی. اگر که موږ وګورو د اسلامي تاریخ کې داسې ډېرې موقع راغلي دي چې په هغې کې علماو خلکو ته دا ویلي دي چې تاسو کورونو کې کینئ او بهر مه روځئ، عبادت مه کوئ. نن هم که موږ وګورو نو مختلفو ملکونو کې چې کوم علما دي هغه خلکو ته هم دا وایي چې تاسو مسجدونو ته مه راځئ، خپلو کورونو کې عبادت کوئ، په دې وجه نه چې دا هغه سپریډ نه شي. پاکستان کې که موږ وګورو د کرونا کیسونه 14,000 نه زیات شو او 2,500 نه زیات خلک چې دي هغه اوسه پورې وفات شوي دي. د عربو ملکونو که موږ وګورو، که افریقه وګورو، یوروپ وګورو، که داسې نور ملکونه دي، ملایشیا دی، څومره هم ایران دی، څومره هم اسلامي ملکونه دي، هلته هر ځای کې چې دی مسجدونه بند دي او مولیان چې دي هغه خلکو ته وایي چې تاسو مسجدونو ته مه راځئ. په سعودي عرب کې سعودي عرب علما کونسل چې دی هغوی دا فیصله کړې ده چې دا تراویح چې دي او مونږ چې دی دا د خلک په کورونو کې کوي او هغه ته دې مرازي جماعتونو ته دې مرازي. همداسې هلته چې مفتي اعظم دا فتوا ورکړې ده چې د عید الفطر چې کوم مونځ دی هغه دې هم خلک په کورونو کې وکړي او هغه ته بهر ته دې مه راوځي. همداسې که موږ وګورو د جامعۃ الازهر هم یو فتوا ورکړې وه چې د هر دنیا چې هر ملک چې دی هغه دې خپلو هغه باندې عبادتو باندې دې پابندي ولګوي د خپلو حالاتو په مطابق. همدغسې د ایران چې کوم سپریم لیډر د آیت الله خمینایی هغه ویلي دي چې خلک دې اجتماعي عبادتونه دې کال مه کوي او په کورونو کې دې خپل کور والو سره عبادت وکړي. همداسې د هغه چې د دنیا ډیرو ملکونو کې مفتیانو او اسلامي سکولران په دې باندې متفق دي چې دا وبا چې دی دا رش نه پیلاویږي، نو د دې هغه دا ده چې خلک دې احتیاط وکړي او په کورونو کې دې اوسیږي. همداسې د مسجد هغه چې دی امام د مسجد نبوي امام چې دی شیخ طالب بن حمید هغه مسلمانانو ته دا اپیل کړی دی چې تاسو د دې وبا نه نجات اغستلو دپاره دعا کوئ او خپلو کورونو نه دې جماعتونه جوړ کړئ او په هر کور کې دې د هغه د جنت یو ونه ولګوئ او قرآن شریف تلاوت کوئ او هغه کې مسجدونو ته مه راځئ. همداسې په انډیا کې چې د دارالعلوم دیوبند چې کوم هغه د محتمم دی هغه هم یو تفصیلي فتوا جاری کړی دی او هغه دا ویلي دي چې دا هغه چې دي 450 کسان نه زیات خلک دي چې دي هغه ته مه راځي جومات ته، او صرف د جومات چې کوم ملا دی یا هغه اذان چې کوي او چې نور کم کسان په جومات کې کار کوي هغوی نه علاوه زیات رشتې مه جوړوي. همداسې چې کوم مولیان دي په پاکستان کې هغوی غوښتنه کوله حکومت نه چې موږ ته د جماعتونو کې هغه عبادت کولو اجازت راکړي، نو هغې کې چې کوم هغه د هغوی په خپله چې دي هغوی دا فیصله کړې ده چې موږ به جماعتونو ته نه ځو بلکې خپل عبادت چې دي به کورونو کې کوو. زمونږ هغه چې دی مذهبي امور وزیر چې دی نورالحق قادری همداسې هغه د رویت هلال کمیټي هغه چې دی چیرمین منیب الرحمن مولانا تکی عثمانی
دغه هغه خلک کو چې دا په دې معاهده کې هغه شامل وو، دوی دا غوښتنه کوله حکومت نه چې موږ ته د عبادت اجازت راکړي، خو اوس وایي چې نه، موږ به خپل عبادتونه چې دي هغه کورونو کې کوو. همداسې که موږ وګورو نو مولانا فضل الرحمن چې د جمعیت علماء اسلام چې کوم هغه د پی ګروپ مشر دی، هغه ویلي دي چې زه به خپل کور کې عبادت کوم او هغه ته به نه راځم، جومات ته به نه ځم. نو دا د اسلامي سکولران چې دي یا چې څونه هم پوهه خلک دي، هغه په دې باندې هغه دي متفق دي چې د ځان حفاظت چې دی دا ټولو نه زیات مو هغه د افضل دی. او زمونږ دین موږ ته دا درس راکوي چې اول به مونږ د خپل ځان حفاظت کوو. او د دنیا چې کوم د طب ماهرین دي، هغه دا وایي چې دا وبا چې دی دا کرونا وایرس، د دې واحد حل دا دی چې تاسو سوشل ډسټنسنګ وکړئ، یعنی یو بل نه جدا شي، او ډېر هغه جمکټي او اجتماعي هغه ځایونو ته مزه. دا که موږ وګورو نو په هغه کې چاینا کې چې کله دا مرض شروع شو، نو وهان ښار چې دی هلته چې کله دا وبا شروع شوه، نو هلته خلکو دا فیصله وکړه دی گورنمنٹ چې هغه وخان خارج چې دی نور چاینا نه بالکل کٹ آف کو، هلته نه بالکل رونه هلته بند شو، او ټول چاینا کې چې دی دوه هفتې دپاره هغوی مکمل لاک ډاؤن وکړو، یعنی خلکو ته به کورونو کې خوراک هم ورکول، اوبه به هم ورکولې، دوایي به هم ورکول، او خلک بهر تلو ته اجازت نه ورته. نو هغې وجه نه چاینا کې چې دی دا مرض بیا کنټرول هم شو. او دغه شان که موږ وګورو په یوروپ کې، په امریکا کې، دغه شان په ایران کې، هلته هغه خلکو چې دی بې احتیاطي وکړه، حکومتونو چې دی لاک ډاؤن وروسته ولګولو، نو هغې وجه نه په هغو ملکونو کې ډېره زیاته تباهي هم وکړه، او ډېر زیات پیلاو هم شو، او ډېر زیات هغه نقصان هم وکړو. نو پاکستان کې چې کومه فیصله حکومت کړی دی، نو دې نه دا صورتحال چې دی دا یو گمبیر غونته کې پیچیده شوی غونته کې هم دی، په دې چې خلک راځي مسجدونو ته، او هغې سره سره حکومت یو هغه هم ورکړی دی، لاک ډاؤن کې هم نرمي کړی دی. نو د طب ماهرین دا وایي چې کله نه حکومت د مسجدونو کې عبادتونو اجازت ورکړی دی، کله نه هغه جوړ شوی دی، او چې کوم ټیسټ دی د هغې تعداد کې چې اضافه شوی دی، نو پاکستان کې دا کیسونه چې دي دا یکدم زیات شوی دي، او هغې کې اضافه کیږي. نو احتیاط ډیر ضروری دی، په خپل کور کې عبادت وکړئ، خپل کور نه جماعت جوړ کړئ، او هلته خپل هغه کوئ، او احتیاط ضروری دی. او نو احتیاط نه سوا نه کیږي، او دا بیماری چې دی دا مونږ صرف احتیاط هغه د وجې نه دې ته شکست ورکوئ شو. په کورونو کې اوسیږئ، خوشحاله اوسیږئ. مننه.